خبره دې کې یا په دې علاقه کې یا په دې خاورې ترقېتی کارونه کیږي اوس کې مونږ دی او روان دي زما پاغه سکیم باندې څو کم چې پاغه کې زما زینې یا زما د بچو نه یا زما روان د مستقبل زینې دا کریډ کالج چې کم جوړیږي زه قسم خورم مونږ چې دا جنگ کوو او دا راوتی او دا سرونه په تلې کې خې د دې یو صرف زمنګ دا مقصد دی کستا دا سوچ د چای چې زه به د پرایمری سکول نه ماشوم روانم د میډل نه به یا به د دې سکول نه راځم په دې کریډ کالج کې به داخل کم سبق بوت وای قسم دې کې د نواری د دې د پاره به تخپل مخصوص کوټه غواړي د قوم به غواړي او چې دا جنگ مونږ کوو مونږ صرف دغه سيزونه یینو روان وخت کې بل خبره د کمیټې خبره ده کمیټې خبره چې څنګه ملک کوي دا خوشې به د زیرو نه راستارت کوي او به مخ کې زی خوش به په کم ځای کې ستای تی راضي په چا دی تی راضي دا صادق او ملک سي ازما په خیال په پیاله دل دي جرګي ترالو دي د پاره مونږ ډېری جرګي کړي او ډېر په غټ خواري مهنت نه بعد دا کمیټې نه جوړې شوې او د کمیټې نو ایشو دلته نه دا ملک سي عبدل ته د کمیټې نو لانجه نه دا تاسو منټي ځان په دې پوي کوي چې دلته مونږ راغلي د څه مقصد د پاره دلته منګ راغلی د دې د پاره چې دوه ورځې یا درې ورځې مخ کې منګه په دغه خاوره کې دا ما سره دا ډاکومنټ دی پوډی کلې لیکلي کمنټس دي چې عدالت لې ورکړي سپریم کورټ لا های کورټ لا پېښور چې دا زمکا چې کم دا متنازعات زمکا دا او به د پولیټیکلې یا دغه پولیټیکلې په شاد ځینی خلک ودریږي او پټې اړي او به زه اطلاعم ورکوم خپل ټیم او غې نو بندي او به خاصدار وته په کوله ولاړی او غاړې چې منګ راځو په منګ باندې تشدد کیږي یا په منګ باندې حمله کیږي منګ صرف جرګه بل او رسکړی و پاغي کې منګ 15 نقاطي جنډي خوا او نن جرګم چراغوختي د داغه د پاره مراوختي چې پاغي باندې عمل درآمد وشو کنه کله کمیټې چاته مسله و سبا راغونډي گئی بل او راغونډي چې کله راغونډي گئی حل کوبي خو صرف زمنګ دا مطالبه و پاغه جرګه کې 15 نقاطي چې پیله دغه چې کم دی بابو دی وکیل بابو چې کم په دې کې د دې پښا باندې خه مضبوط ولاړو صرف دلته زمنګ بي عزتي نه کړی چې کله دلته موږ ډنګ بنګلې ته لاړو الته زمنګ بي عزتي کړی زمنګ د مشرانو کړو دا شي رحمان د دې خبرې گواه دی دا غینا بعد منګه دویمه مطالبه دا و چې څلورو کسانو په منګه حمله کړی و دوه د ټریکټر والا اغه ډریوران چې بدماشان وو او خاصدارو د سوالونو کول او نه وته چې دغه شپک کسان گرفتار کړي مجرمان دي جرم کړي دي جیل کې واچو به به سره کینو خبرې ته دا غینا بعد هم بل کړو چې انکوایری دی وشي د دې واقعې چې دا کم کسان کې دی لیوی والی ک خاصداري ک بابوی ک ارچ څوک په دې کې انوالي د اغه خلاف دی قانوني کاروایی وشي درې مداوه چې موږ لوبت انتظامی د لیکل راکې څلورما چې پراروان وخت په پدات چې وته متنازیاوې زو ته متنازیانه ويم داز ما مکه د پدی باندې په سونو خلک مړ دي زو ته متنازیانه ويم داز منګه د پلرونو نکونو زیادات دي خو ته چې وته متنازیاوې چې په دغه کې به آینده د پاره به څوک مداخلت نکوي چې د کوټ فیصله نه راغلي اخیری لاس چې کوم زمنګ دغه ټندر چې کوم شوی په دې حالاتو کې په دې جرګو دوران کې منګه دې دا سوال کړو چې حکومت ته یې وران کا کتی نه ورانه هغه دې وران کی لال بچا مې دې په خپل باندې وران کی دلته مساله تاسو ټول هغه خپل چې کوم مقصد دې هغه شاته په خیر انجر هغه په کمیټه کمیټي نه چې څه ټیم د چا ګیلی اګه ټیم دی وای ان شاء الله تعالی کمیټي وو ته ټول حاضر او هغه به تاسو د سپردار یو چې څوک یې کوي هغه دی چې زقې شي د پاره عمل تیار کړي چې څه کوو